بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من په فوټوشاپ کې څه کلاسونه اخیستي وو، نننۍ چې زمونږ کم کلاس دی هغه دی په ایمیج باندې. د دې نه مخکې مونږ فایل ایډیټ باندې ښه په ډیټیل باندې بحث کړی وو. دریم نمبر چې کم زمونږ سره مینیو ده هغه ده زمونږ سره د ایمیج، لکه اوس مثلا زه وم چې یاره زه دا یو بد خراخلمه دې باندې به نن څه کار وکړو، لکه اوس مثلا زه وم چې یاره دا ما ځکه نه دیسته کو لاړ به لاړ شم زه ایمیج ته، چې کله ایمیج ته لاړم نو په ایمیج کې اولنی چې کوم اپشن دی هغه دی زموږ سره موډ. اوس چې کله په موډ باندې اوس مثلا کلیک وکړم، لکه په دې باندې یو زموږ سره بیډ میپ دی، دویم زموږ سره دی ګری سایکل. اوس خو زه په ګری سایکل باندې لکه لاول به تاسو دې باندې کلیک وکړئ، د کلیک نه وروسته بیا لاړ شئ دې ته، بیا به لاړ شئ موډ ته، بیا به د هغه نه وروسته تاسو راشئ ګری سایکل ته. ګری سایکل زموږ سره داسې شي، دا به زموږ سره ټوټلي څه شی ساده به راسه شي، یعنی د رنګین تصویر نه به زموږ سره ساده تصویر جوړ شي. چې کله زه په دې باندې کلیک وکړم او بیا په دلته راشي چې ډسکارډ کلر انفارمیشن زم اوکې، نو زموږ سره بلیک اینڈ وایټ شي، یعنی زموږ سره څه شی شو بلیک اینڈ وایټ تصویر دی را سره جوړ شو. کنټرول زیډ وای بیا ته واپس شي. دا دې نه علاوه بل چې دی هغه زموږ سره څه شی دی انډیکس کلر، خو دې کې تاسو ګوتې مو وي لکه وجه دار زموږ سره چې لکه دلته سور کړي چې دا کلر زموږ سره 256 دی، چې او کوالټي به مین وجه دار چې او کوالټي به ستاسو نه خراب شي. لکه دلته وایي چې نن دلته وایي چې بلیک اینڈ وایټ، دلته وایي چې زموږ سره اوس دام یو کلر دی، دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ خو وجه دار چې زموږ سره به بیا څه شی کېږي یو قسم دام هغه دغه به را سره خرابیږي. نو آر جی بی کلر کې بای ډیفالت سیټنګ دی زموږ سره آر جی بی کې، آر جی بی کې ریډ گرین اینڈ بلو دا درې واړه کلر زی پکې دي. دې خصوصیت دار چې په کوم کلر کې کوم تصویر هم په هغه کلر کې به تاسو سره تصویر شي شی کېږي یو قسم لا پرنټ کېږي. کابل دې زموږ سره په دې کې دا ایډ وایډ چینل دی، په دې کې تاسو ګوتې مو کنورټ ټو پروفایل، یعنی ستاسو صرف او صرف کار باندې کو تاسو ګری سای کول کول غواړي بلیک اینڈ وایټ کول غواړي، په دې باندې کلیک وکړئ او بیا اوکے کړئ نو بلیک اینڈ وایټ بشي. کنټرول زیډ پسې و بیرته بشي. و تو یې چیرې زید ترو شارټ کټ کی په ذریعہ باندې کوم، لکه زه اوس ایمیج ته نه زما مو تم نه زما بای کو ګری سای کول باندې کلیک نکوم، د دې لپاره شارټ کټ کی امشته دی. تاسو با په کیبورډ کې د کنټرول او شفټ وان بټن پریس ونی سي، چې کله تاسو لکه یا ستاسو سره یو رنگینه ډیم سی دا یا د سره رنگین تصویر ته یو چې دې بالکل بلیک اینڈ وایټ ساده فوټو کاپی کې رېستل وړم، نو دا به زه ترو شارټ کټ کی څنګه کنورټ کوم. نو ته به د کنټرول او د شفټ بټن پریس ونی سي، او په کیبورډ کې به چې کله تا کنټرول پلس شفټ بټن پریس ونی ولا نو د یو چې کوم کی دا هغه به تاسو پرېس کړي، د یو بټن به یو پرېس کړي. چې کله تاسو یو والا اتوماتیکلی به ستاسو سره دا تصویر شي شي، دا به د سره بلیک اینڈ وایټ شي. دا د څنګه کنټرول شفټ یو دا زموږ سره شارټ کټ کی. په دې نه علاوه بل دې زموږ سره ایڈجسٹ، لکه په ایڈجسٹمنټ کې زموږ سره اولنی شی دا اوس اهم دی زموږ لپاره کنټرول ایل. چې کله زه په کنټرول ایل باندې یا په دې باندې کلیک وکړم چې خصوصیت بسي، دا لیول دا کوم دغه چې دی دا د دې د دې طرف راوړم، دا تاسو نه یو یو نو سره دا لاین دی او بیا نو سره دا لاین دی. چې کله زه دا لاین د دې د دې طرف دا تشو کیږي خیر هم دی اورتا نو بالکل بس تاسو سره دا څه څه شي کیږي بلیک اینڈ وایټ کیږي. بیا د دې نه علاوه بل زموږ سره دا دی دا به زموږ سره څه شي کیږي هغه برایټنس کې کمیږي او توروالی به کمیږي او سپینوالی طرف ته ځي. دا چې موږ د دې نه دینه څنګه دا زموږ کوم زما سره تاسو کار کوي، دا به زموږ سره سلو او کانتراست په کې نه څه زموږ سره سیوا کیږي. دا به زموږ سره په دې پیچ کې یو دیول د سرای شي زموږ په دې سره دې پیچ کې وکړي. دا ګور پاتې شي چې کوم ځای تاسو مدل کول غواړي، دا چې یې اخیره سره په ورسې دم دا زموږ سره شي شي کیږي. او خدای زو چې په دې ته دې سره راشه زمون سره څه شي خبر ما هغه دویم کله وکړ یا کومون هغه زمون سره تاو دا دویم چې ونه دا ګوره چې یې ترې ګوره کمر هم شو چې دا زه دلته کوم او بیا دا به دې کار کړو زما سره چې کوم کلر دی هغه کلر به زما سره څه شي چینج زمون سره چې کوم بنیادی کلر دی هغه دې یلو دی من دې یلو سره دا د پتا په لاره دې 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 سره تکوي دا مو مدن کیږي ام ستاسو سره لکه دې باندې چې په دې حالات باندې ټول څه دې باندې تاسو ته تفصیل شي خو په دې یاتو چې په دې باندې کومه غوښتنه تاسو سره باندې دې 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 سره
लाइब्रेरी में अच्छी शेखा के इंसान लेकिन ये जो बने की एडजस्टमेंट और एडजस्टिंग जो बन गए बने सारा आ चुके हैं ये वाला शिक्षा सकते हैं कुछ कुछ फुट बाहर कम दागे पर ना सर की तस्वीर की चेंज है पूरे जगह पर जरूर बेहतर स्पीच तो शिक्षा ने पार्ट टू लेवल वाला क्लिक को करना बाय रिपोर्ट सेटिंग दे दी कंप्यूटर जो सभी जो क्लिक को करने का बने सर शो एलम दे होता है कंट्रोल ये ना इलावा बंदे जो सिर्फ एडजस्टमेंट की अटू कंट्रास्ट لکه کوم چې را د سیستم کې باید په فال کوم سیټینګ دی چې هغه د کلیک کوم په دې کې زما سره استعمال کې راځي کار کوي چې لکه دا کلیک کوم وګوره دا زما سره یو سیمه په خپل حالت کې موجود دی دا د کوم شي نو خو دې نه علاوه ایڈجسٹمنٹ او د اټو کلر اوس اټو کلر زما سره دا دی چې په خپل خپل چې کوم کلر دی چې هغه یې زما سره کې چې دی نو مخکې دا د سبر شام ته اوس تاسو څنګه چې شي څه دی دا خو دې نه علاوه ایڈجسٹمنٹ او دا چې بیا کارول دا کانفورت انټیګریټي باندې کیږي چې څنګه چې راځي په ټولوالې کې څه څه پیدا کوي یا په ټولوالې کې راځي نو موږ څنګه دا کار کوو دا کانفورت هم دم ډایرک راوړي او دا ایمیج د هغه ځای نه راوړي په تاسو دا چې تا بارا بوز دې دا به موږ سره سپینې دي دا خیال تا کوي په دې کې څه څه دا چې استواله پیدا کیږي تاسو په تاسو دې ویلې سره ته تیارې کې څه دا چې هغه د څه کانټراست ورکی یعنی په دې څه څه باندې هغه سپین کې چې بدن مختاره موږ سره تشکیل نشي شي صفائی دے رہی تو چند ادا کرو جو سلام دے رہا ہوں یہ جدید ہے دن نکھر نماز بس اس کی شیخی دی سی دی رہا پورا تا سو تشکیل تخیل کہیں دن نکھر بس اس کی شیخی دی سی دی رہی نیزا تا شو دی ایمیج نم شای کرو دے دیا تا ایمیج چکی ایڈجسٹمنٹ اور ایڈجسٹمنٹ کی کارے اسو جید نے کول نگو آرے دی کانٹرول بخانا پریشو نہیں سی ایم بٹانا پسی دیو اس کا ادا کرو رہا ہوں تو اس کی دس کنوالے تو بارا ناکارو دے اس کنوالے رکھو پیدا کی گی جلان جلان کرو رہا ہوں دی کچھ چھے پیدا کی گی نو موږ سره شي شي دا شپږ قسم کلر اوس خو زه چرته دا کارو د دې ساید له دې سره تراورم د تصویر د ما سره شروعاله دی یعنی د فکر په مخ ته تاسو خیر کوي تاسو ته شوتا په دې طرف ته دا راولم چې تاسو په موږ سره شین کیږي شینواله به پیدا کیږي په دام په دې طرف ته راولم دا موږ سره شي کیږي بلو کیږي په دې طرف ته راولم یلو کیږي دا دا دې طرف ته راولم چې موږ سره به شینواله پیدا کیږي نظر دینا علاوہ بندے زمین سرا برائٹنس کنٹراسٹ دے وان چکر تھا کہ کلک کو کہیں پورے زمین سرا اس دو قسم اپشن کروا ہوا تھا تو وہ چھ برائٹنس تو دے طرف تک کرا والی تور والے و پیدا کی تو کو دے طرف کرا والی سکرین والے و پیدا کی تو چم دے ہوتا او کنٹراسٹ چھ دے بول کو دے طرف تو سرا والی زمین سرا تک چھ چھ کی دی مدن کی دی یعنی کلی پیش کی مدن نہ پتی دی او کو اثر تے ولی زمین سرا تک چھ خوا دی حقیقی دی تور والی طرف تے خرابی دی طرف تے کوم کانټراست دې نو سره نو دې کې هم تاسو ګوتې نو ما مو دې هم تاسو څنګه د ډور چینج هم پکې کول کولای شي چې موږ په دې کې ګټي په دې اړه چې هغه څه چې کوم لږ یا کوم سره دې شي کې خراب دي دې نه علاوه بیا زموږ سره ایڈجسٹمنٹ او ایڈجسٹمنٹ کې دې موږ سره کیو سچوریشن کم کو دې کیو سچوریشن زموږ سره دا چې کله ما دا کلیک کو زموږ سره وزاره لکه اوس یو هم چې دا دې کار تراولم غوړ په تیر به زموږ سره بدلی ګورې نه پتی دې دې ما چې څه کړو نو دې چې دا کوم مخ کړه ګورې دې ته خیر خو دا هم کامل بدل کی او دا کوم کل چې دا هم کامل بدل کی دا خیر هم دی وتا نو دې چې مختلف قسم کې کلر دي چې دا تاسو کم طرف ته به وي نو ګورې شنه خو دا نه سره وس خیر هم دی وتا نو دې چې دا تاسو په دې کې چینجز کولې وو سچوریشن تا ګورې
سچوریشن ته راولې په دې کې موږ سره شي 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 دې ټول ساده وشي د دې طرف ته راولې دې په شی به راشي ډېرواله ښه راشي اوس لایټ نشته ګورې په دې طرف کې لایټ نشي کمیږي یعنی په دې طرف کې لایټ نشي شي کې دې سیوا کې نو دا یې موږ سره شي شي شو او دې سچوریشن څو چې دې په وجه باندې هم ته چې دې دا کوم کلر دې دا کوم دې کوم کتاب خپل کې کوم اولنې دې موږ سره ګورې نو چې راځي شي نو لایټ راځي ګورې چې ما څه دا پات ښه انشاءاللہ انشاءاللہ یره په د سترګي کلر ام چینج کولای شي په دې طرف ته راوړی ګورم موږ سره د سترګي کلر بل یو کلر ته ونه شي تاسو خیر کړئ په تاسو کو په دې دغه باندې شاته تصویران ورکړي په سترګي کې چې شي کې یې غیبت کې شي نه کوي نو موږ دې کارته یو کوم ځای یې سره یا دې نشته لا شو په دې کې تاسو ایڈجسټمنت او په ایڈجسټمنت کې راشي دې نشته کولای شي نو دې په دې باندې تاسو د سترګي چې کوم کلر دې هغه کلر تاسو چینج کولای شي بلے دا سره دې سچوریټ کنه دا کا ستا کم کار کړی چې یې را دا دې ته ختم کړ خو دې سچوریشن باندې کلیک وکړه ګوره مونږه چې کلیک وکړو نو موږ سره په دې کې چینج سکرین په دې حاله هغه دې ته موږ سره چې شي شو وا پښې کنټرول دې کنټرول شپ یې دا یې موږ سره چې شي شو دا موږ سره هغه دې سچوریشن چې نه دې ته مونږه خپل کم چینج په کوم ډول دې سره هغه چې شي ته خبر کړو دو چې ریپلیس کلر کلر ته ریپلیس کې ګور راځي موږ سره شیشې دي هغه پاتنس کې په دې باندې تکلیف کې ګور راځي موږ سره شیشې کې دي دې باندې تر ریپلیس کولای شي او دې باندې باندې دا یې موږ سره هغه هیل دې ګور چې دې دې باندې کوو نو له دې راکې دې موږ سره سچوریشن دې هغه باندې موږ سره شیشې دي لایټ نه په کاسو لایټ دې باندې سیوا کولای هم شي او په ودی کې هم شي دینا علاوہ ایڈجسٹمنٹ اور ایڈجسٹمنٹ کے بندے زمین سرا ریپلیس کلر کلر کو چیز باندھ رہے پلیس کے تو دینا کلک کو کرا کہ کم کلر کو کم باندھ رہے اس کی یہ تم یہ حاضر ہو جات مشتا دینا علاوہ بندے زمین سرا سلیکٹ کی کلر کلر سلیکٹ کا نہ کہ پوری جگہ کی زور ادا جو اہم کے شرط نے کہا تھا تمام وقت تو نو دغنا ام کو چیر دی طرف راضی ہو دا زمین سرا شیخ کی سیان طرف راضی کو طرف راضی سره خیلم دے ہوتا پا نظر دے ترازی اپو دی اختلاف دے جنو سرا کائن باس دے یعنی ما صرف اور صرف گور دا بے گراؤن دی کچی شے کو اچھے ان مکسر میں چی شے کو چین مدا زمان سرا چی شے شو دے پا ایمیج کی پا ایڈجسمنٹ کی کار سو یا گور ایزا ہمیں یہ مختلف قسم کی تاس کی پا اختلا پر السلام علیکم ورحمت اللہ بس دا بدلی جگنی پر کافی انشاءاللہ کو نیکس کلاس کی بیا نور آگا ڈسکس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.